بسم الله الرحمن الرحيم. سلامونه ملګرو. څنګه چې تاسو ته پته ده، اختر رانږدې دی، د اختر مبارک د خوشحالي. اول خو ټولو ته مبارک شه. دغه یو سوشل پیغام مې جاري کو. نو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده، د اختر په شپه موږ دغه یو قبیحه او ناسوره عمل کوو، هوایي فایرنګ. چې کله هغه چاند رات ښکاره شي، نو بیا موږ هوایي فایرنګ کوو. دغه ځوانان دغه شازلمی دغه ټوپک کې تمانچې راوالي او ډزې کوي. مطلب دا دی چې خپل خوشحالي مناوي. په کار ده چې موږ رمضان مبارک کې خپل خوشحالي مناولې. خو رمضان مبارک کې موږ بیا هغه طبیعت او هغه وربوز موږ وران نیولی. نو بیا مهرباني وکړي، دغه ستاسو په روزمره لکه هر کال چې موږ وګورو، په درزنو درزنو دغه ځوانان، دغه پیغلې یا نور داسې ماشومان، دغه بدمرغو دغه بدمرغې ګولۍ د لاسه هغه قتل کړی شي، لکه انساني قتل دی. نو مهرباني وکړئ چې دا قبیحه او دا ناسوره او دا ناکار عمل دا پرېږدئ، ځکه چې دی ډزو نه ډز نه سم نه جوړېږي، زه بل کور پسې ورانېږي. څنګه چې ستاسو کو خپل کور ته وګورئ، خپل ځان ته وګورئ، ستاسو کور چې څوک ورانوي، نو دغه شان تاسو وګورئ چې د بل کور تاسو څنګه ورانوئ. ځان کې لږ انسانیت راولئ، ځان کې لږ پوهه راولئ، ځان کې لږ علم او عقل راولئ. دویمه خبره مې دا کوله ملګرو، چې دغه مشران ستاسو نه خفه شوي، یا دوستان، عزیزان، رشته دار، د هغوی کره لاړ شي. اختر نه یو ورځ دوه ورځې مخکې لاړ شي، هغوی له غاړه په غاړه ورشي، ځکه چې دې سره یکجختي پیدا کیږي، ورورولي پیدا کیږي، مینه محبت پیدا کیږي. چې هغه کم تضاد، کم نفرت، کم ګیپ پاتې شوی دی، کم جدایي، هغه ختمه کوي، ځکه د یو بل له هیلې توتو مې دغه بانې ختمې کوي. ځکه دا اختر دی لکه خوشحالۍ ورځ. دا درېیمه خبره مې دا کوله چې دغه ماشومانو له دغه ځوانان چې کم موټر سایکل چلو له پوره نه ورځي، مهرباني وکړئ دغه چکر لځي کار طرف ته ځي، دغه موټر سایکل له مو ورکوئ، ځکه د موټر سایکل د وجې زموږ دغه هسپتالونه ډک شو. روزانه روزمره زندگی کې دغه اکسیډنټ کیږي. او دغه د اختر مبارک ورځ ملګرو، د هوایي پارنګ دغه مکمل اجتناب وکړئ، دغه احتراز وکړئ، ځکه چې روغ صحت دا هر ورځ اختر دی. دا اختر نه ده چې موږ روجې ونیولې اوس به موږ ټوپک راولو ډز موږ به ډزې کوو، ځکه چې دا زموږ یو قبیح یو ناکاره او ډېر بیاقله کار دی، ډېر کم عقل کار دی زمونږ، ځکه چې روغ صحت وي او لانجې کونجې نه وي. او مطلب دا چې اختر هر ورځ اختر خو چې موږ یې کوو، هر ورځ مطلب دا دی چې موږ اختر کولی شو، خو چې د چا زړه وي، د چا په زړه کې محبت وي، د چا په زړه کې مینه وي، انسانیت ته به موږ ګورو. دغه هندو، سیک، مسلمان دغه ته به موږ نه ګورو، موږ به د انسانیت قدر کړو. روزانه په موږ باندې اختر دی، خو چې لږ موږ ځان کې د خپل ګریوان ته مقتل او د خپل زړه او د دماغ کې سوچ وکړو، روزانه په موږ باندې اختر دی. والسلام.